بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو ہوم بائیولوجی د افغانستان چې کمبورډ دی یعنی افغان مکتب کم لیکچری چي دی د کلاس نهم بائیولوجی د گریټ 9 بائیولوجی لپاره باقي اولنۍ کومه برخه چي دا اغه تا مونږه او کوم اولنۍ چیپټر چي دی نو په اږي چې زو تاسو ټیټاپیک کوم استمک استمک د انسان په جسم کې کومه ميده ده اغه مېده سټراکچر دغه فنکشن په دغه کوم انزایم دی یا په دغه دنژن کوم شزونه پیدا کیږي انسان ته دغه نسفه ته نو د دې په اړه کې مکمل تفصیل له غوري ووري او ځان پچلې پوښکې ها اولنی خبر په دې کې څه ده چې د سٹمک از ا مسکلر ارګن دا یو مسکلر ارګن دی مسکلر مطلب دا دی مسکلر مونږ دی ته یو هر هغه څه چې هغه حرکت کوي نو د مسکلر ارګن مطلب دا جوړ ارګن چې دی د ارګن سنگولر دی ارګنز مونږوي آزادا نو د لګي مطلب دا دی چې کله مې دی ته خوراک لړشي نو په مېده کې د نېو درې لیر زی یو درې په ټونې د دې مطلب دا چې اودري ساتري تاسو رواله په یو بل لباس چې دی او خوره وي نو دغه شند می دی لیرزي نجیکل د می دی د خوراک ارتاو شي نو هغه لیرز دا چل کوي چې د خوراک باندې زور راولي نجیکل به زور راولي نو د می دی دا کم لیر شي دی د مومنٹ شروع کی نو زکه دې ته مونږ وایو چې مسکلر ارګن located in the upper abdomen زمون چې په خټه دا دی لپاسه حصے ته دا مېده چې موجود ده نو لوکېشن یې دا شو چې مېده په کوم ځای کې ده د انسان په خټه کې لپاسه ترپتا انډر لیفت ساید حکم سټ ته دا ګس سټ ته او د باډي د جسم ها وزمې ده څه کوي اټ پلیز ا کروشر رول ان د پروسس اف ډایجن دا په هضم کې مدد ورکوي په خوله چې موږ خوراکو خورو د اوسابې کې سنپاشي بیا زموږ مېده ته راشي نو مېده کې دا خوراک چې دا بالکل مېده شي او موږ له په هضمېدو کې دې مدد ورکوي خود میډي په باره کې هېر ارسم کی پوینټس अबाउट द سٹمک فور گریډ 9 لیول گریډ 9 لیول باندې د سٹمک په باره کې چې کوم معلومات ورکړلی ستاسو د افغان مکتب په بایوሎጂ کې ناغه دادي ځان بجلې به غور باندې پوښی او لغبر دا دا چې د میډي سټراکچر څنګه د سټراکچر مونږ د یو ساخت چې دا جوړه څنګه د نو غوري ووري د سٹمک از ا ج شيپ چیکلې <سؤال> تاسو دې ستمک دې میډي ته وګورئ کنا نو دا میډم ته د ځخکاري لکه څنګه چې مونږ په انګلیش کې دا ج ای لیټر لیکو نو دا میډه د دقیق پشان ده خپل ذهن ته راولي پکچر ولا وګوري په دې کتاب کې پکچر وګوري سرچ کئ نو دا مونږ ته د ج پشان ښکاری ډیټ کانسټ اوف فور مین ریجن واسي کلمنګ میډي ته وګورو نو دا مونږه تقسیم کړي دا سلورو حصو ته په دې هغه سلورو حصو نمونه زادي او لنیسه دا چې اغه د مونږه کاډي وایو دویمه حصه دا اغه د مونږه پندس وایو دریمه حصه چې دا اغه د مونږه باډي وایو او څلورمه نهه حصه چې دا اغه د مونږه پایلور شریه اوته وای خا وژله مېدې چې دا نو اټ از مېډ اپ ليرز وژ دا ليرز نه جوړه ده لکه څنګه چې ما تاسو ته وی مثال دی چې دلته تاسو په بل درې سادره کیدی یا په بل باندې درې لرګي کیدی درې زونه کیدی ناګې د مونږ وای ليرز خو دا لير شې دي د زوم سرسری د زوم سموث مسلي مسل مونږه پټې ته وایو پټې داسې زیته وجه حرکت کوي سموث یعنی بالکل نرم دي that contract to make and propel the boat کله چې نیمه د خوراک لړشي او په میډه کې دن دن تر په چکم لیرز دي نو د خوراک بالکل میډه کوي بالکل اغه اخیری حد لیرولي چې دا غینه مزید د بیا نور چې دی نیمه کیږي نو د میډي سټراکچر چې دی د خوراک سره دا چل کوي ها دا غنې لوک وښ مونږ ووجدې د میډي فنکشن څه دی د میډي کار څه دی نو د پرائمري فنکشن اف د سټمک از تو بریک داون فود مکینیکلی اینڈ کیمیکلی نو چې کلی میډي ته خوراک لړشي نه اولنۍ خبره ده دا یعنی د پرائمري فنکشن چې موږ وایو چې د ټول اولني کار د میدې سره اولني کار د میکانیکلی چې خوراک د میکانیکلی بریک داون کوي میکانیکر مطلب دا دی چې پام مشين ته چې کلمون یو سيز ورولو او هغه مشين اغه سيز بالکل ریزر ریزه کې میدې میدې کی نو دغه د بار مونږ میکانیکل ټکي استعمالو نو دغه شند میدې چې د خوراک بالکل د مشين په شان بالکل میدې میدې کوي اینڈ کیمیکلی یعنی د خورا خوراک د میدې کومه ده د میدینه د دنه طرف نه په دې کوم لیرز دي دغه لیرز نه د خوراک د داسې سيزون خارجي اګه ته مونږه کیمیکلز وایو او هغه د خوراک په مېد کې وولو کې د خوراک په هضمولو کې مدد ور کوي واسي چل کې د مېدا اټ سټورز اینڈ چرنز د پټ سټور یعنی مختلف قسم خوراکونه مونږه خورو لکه مونږه سبزي خورو چې کن خورو غخه خورو مینرلز خورو ناغه زو مونږه په دې مېد کې اول سټور کیږي د سټور کې دننه بعد چرنز بیا مېد کېږي مکسینګ اٹ وډ گیسټریک جوسز بیا زو مونږه د دې میدینه څخه کیمیکلز خارجيږي چې هغه ته مونږه وایو گیسټریک جوسز بیا دا غسره مکس شي ټو پام سیم لیکويد سبستانس کارډ کائم دشي کوې خوراک چې کله میکانیکلی بریک داون شي بیا سره کیمیکل میلاو شي بیا میده شي بیا د گاستریک جوس سره چې دی بالکل مکس شي مې خوراک نه د اوبو یو شکل جوړ شي هغه ته مونږ وایو کائم وته وایو تیک شو خا دا غینه علاوه په دې میده کې خوراک د پاره سره جوس چې دی هغه خارجي دی یعنی د اوبو یو شکل مونږ ته پلوډ چې دی هغه ته وایو هغه خارجي دی د نېچرلی قدرتی تور د میډینې جاغې ته مونږ ډایجستیو جوسز ويو ډایجستیو جوسز وته څه کوو چې دا جوس چې دی دا په هضمیدو کې جدي مدد ور کوي د استمک پروډوسیز گیسټرک جوسز د سچ جوسيز چې هغه په د استمک کې دنه پیدا کیږي وچ کنټین هایډروکلوریک ایسید چې هغه دونه ایچ سی ایل وایو ایچ سی ایل یو ایسید یو قسم دی چې دا په مید کې دنه نشریلی پیدا کیږي ان انزائم انزائم چې مونږه خامريته وایو دا سه انزائم دی چې هغه په مید کې پیدا کیږي چې دا انزائم نوم دی پپسین وذ دیز انزائم هælp break down proteins into smaller molecules و چې موږ په خوراکونو خورو لکه موږ په خوراکي غوخه خړه په خوراکي موږ مینرلز خړ په خوراکي موږ اگې خړه نو دا ټول پروتین دي پروتین چې دا غذا ده موږ کوم خوراک خورو دا یی کې شپږ قسم غذایي یو د شپکه سموږی زاې دي په غزایت کې یو قسم چې دی اغه تمنګ پروتین وایو نو د دې پروتین چې کړه د میډه ته لاړ شي یعنی غوخه لاړ شي انډ لاړ شي یا ډرای فروټ چې موږ خو اغه لاړ شي ناغه تمنګ پروتین وایو او د دې پروتین د ماتولو لپاره چې د کم انزایم استعمال کیږي پپسین چې استعمال کیږي او دا قدرتی دور په دې میده کې د نچې دی پیدا کیږي ها بل زموږ سره یو بل سیده چې اغه ته مونږه گیسټریک ایسید وایو دا هم په دې مېده کې د طبيعتی دور پیداکيږي د هایډروکلوریک ایسید ان د سټمک کریټس ان ایسیدیک انوایرنمنت ووس هایډروکلوریک ایسید چې دا اغه پیداکيږي په مېده کې ای سی ایل دا چلکې مونږ ته هایډروکلوریک ایسید وایو چې اغه جراسی مړکې بلب خوراکي تو خوراک کې هضمېدو کې مدد ور کوي خو ای سی ایل په اصل کې تیزاب دي نه غه مېده ته نقصان نه سولې شي نو د دې نقصان نه بچ کېدو د لپاره گیسټریک ایسید چې دی اغه پیداکيږي نیسیسری پرول اکټیویشن اپ ڈائجستیو انزائم انڈر डिस्ट्रکشن اف हार्मफुल بیکٹيريا ڈیٹ می انٹر ویث فوڈ خالي خبر مطلب دا دے دل کې گیسٹرک ایسڈ چې دا هم مشارک لرله گیس ہائیڈروکلورک ایسڈ تا چې دا ہائیڈروکلورک ایسڈ دا چلکی چې دا مختلف قسم بیکٹيريا نقصان دہ بیکٹيريا ختمي کم چي موږ دا نقصان نه رسول شي ڈیٹ می انٹر ویث فوڈ کمجه مونګه کلن وړی ته رو پخله کې مونګن وړی کدو نو اغه انٹر کې دو سرہ سب بیکټيريا د خوراک سره چې دی راضي نو لپاک ولداغه HCl پیدا کولای چې مونږه د گیسټریک اسید وای نو دا اسید دا چل کوي چې دا کا بیکټيريا چې دی مړ کوي او مونږه د مختلف قسم بیکټيريا چې دی مونږه بچ کوي چې مونږه د بيماريونو چې دی بچو نو دغه د گیسټریک اسید وای گیسټریک اسید څوک دی هائیډروکلوریک اسید دی مونږه دا HCl وایو ها دا غن علاوه میوکوس لاینینګ میوکوس لاینینګ چې دیسره ده لکه پرس کې یو کمره ده د کمرې ده تاسو نه نه وتی او پرې کمره کې د دنه طرف نه کم دیوالو لچې دي د دینه سسیز راوزی نو دغه شان زوموس رجې کومه میده ده میده چې کله تاسو دنه وګورئ دنه طرف نه دنه طرف ته چې کم پټونه دي نو دغه دغه میوکوس لاینینګ وایو او دا بالکل غوړ غوړی زکه د میوکوس ټک چې استعمال شوی دی او دغه میوکوس لاینینګ چې دنه طرف نه دا د میده حفاظت کوي نو سې کوي د استمک هاز ا پروټیکټیو لاینینګ اف میوکوس نو په می مي... لکه مونږه خورا خروه امې دي د ننځي مونګه پپسیس کو مونګه کوکا کوله وغيرها سکو د ټول میډی ته زی نو کېدېږي د میډی ته چې د نقصان ورسی نو د پ میډه کې دن طرف ته کمپټ ته هغه د مونګه لایننګ وایو نو دا د میډی حفاظت کوي دې ټریوینټ د ایسید فرام ډیمج د استمک اټسلف نو چې کل ا ای سی ایل پکې پیدا کیږي ناغتې ایزاب دی هغه ای سی ایل بیکټرییا ملګې خدای ای سی ایل میډی ته هم نقصان نه سولې شي چې کل پیدا شي نو میډه ځان په خپل دینه بچکی د دن طرف نه چې کمپټی په هغه بنچې ځان بچکی وایډاوت دیس پروټیکټیو لیئر وای د دې لیئر نه بغې the stomach lining could be damaged by its own digestive juices نو د میډیچ دنه ترته کم والز دی ناغه په خپل د دغه جوسز دغه چیل د وژنې چې د نقصان وته رسیدې شي نو میډیچ دا اغه ځان په خپل باندې پچکې خا د دین لو ابزورپشن کوم کله خوراک و د لړ شې نه بیا شي چلی وایل د سٹمک مینلی سور اس ټیمپریری سٹورج سایت ها د دې خبري مطلب دا دی چې کله خوراکو ته لړشي مختلف قسم خوراکونه په ميدګي د سوخت پراستور کیږي لکه مونږ چې نو خورو هغه د ونی مګنډي په ميدګي پروتي د اغینه بعد د ونی سره شاملېږي په کله مو کې مونږ سبزي خورا د 20 منټه بعد چې د کله مو ته زی په ونی کې چې شاملېږي مختلف قسم خوراکونه چې کله ميدی د لړشي هغه مختلف قسم ټایم چې دی هغه اخلي نو اټ السو ابزور سمال امونټ اف واټر مې <میده> ده بخبله باندې جدي لیک شاندي او بجذب کوي الکترولایټس مینرال جذب کوي مینرال منثوي سوډیم پټاشیم وغيرها د سیزون جلی دا مې ده بخبلم جذب کوي اند سرټن میډیکیشن چې مې دواینه و معاینه وغيرها مونږه خورو ناغم جذب کوي لکه اسپرین د طبی دپارچې کوم ټیبلټس استعمال کیږي ناغم په دې کې چې دی ابزرب کیږي هارمونز. هارمونز دا کینې له هورمونز هورمونز مونږ دته وایو چې دا په جسم کې د مختلفو زیونوجې ډی سکرټ کیږي د دې اخراج کیږي کی د دې هورمون او په مختلف قسم مسلې شي د اغاز مونږه هلکي نو د هورمون او د میډیس سره تعلق دی نو د سٹمک پروډیوسز ویریئس هورمون نو سٹمک چې دا خپل باندې هورمون پیدا کوي اګه پای کې یو هورمون زموږ سره د ګريلین چي راغوتوي ګريلین سره کار کوي وي ستيمولیټ اپیټایټ چې دا زموږ له وګه سی واکې مونږ چې کله وکی شو کنه هغه ډیر کار د دماغو دی خوده میډی کار پکې من دی د میډی کار څنګه دی چې میډی یو قسم هورمون پیدا کوي چې دا هغه هورمون نوم داده نو دا هغه د وژن موږ ته اپیټایټ لګي موږ ته لوګه لګي اینڈ ګاسترین او بل قسم هورمون نه چې هغه تک ګاسترین چې دی راغوتوي لکه کیږي ويچ رګولیټ د پروډکشن اف ګیستریک جوسز او دا د ګیستریک جوسز پروډکشن چې دی اخې ف ګیستریک جوسز کې یو اچ یله چې هغه په میډیکي مختلف قسم بیکټيريا چې دی هغه مړکې خا نو دا د میډي په باره کې ټول معلومات او د هغه سټراکچر چې دی هغه د هورمون د هغه بزر شند د هغه میوکوس لاینينګ د هغه ګیستریک اسید بیا بری کی ډایجستیو جوسز دی بیا د دې کار سره دی او دا, دا چې د سټراکچر دی او دا چې د لکشن جنرال انټروډکشن دی د دې ټول سلایدز نه ځان چې دی سکرین شات دی والی د افغانان څخه کوم سټډنټان دي زما نو هغه د زوی مچ تاسو ته سم مشکلي نو ما ته چیرته تاسو په کمنټ کې وای تاسو کوم کتابونه جوړي هغه په پښتو کېږي خو یې په انګلیش پرچری اپلوډ کوم نو امید کوم تاسو له چي دي زما لیکچر نو تاسو خامخا چي پیدا لې او د نورمال ګر سر چي دي ضرور شیر کوي مله و شو د بل لیکچر سره ټینکیو ډیر مننه